ناسو ما نو د کنزول لایب کې ته چی شي کې چې ناستي نن ناسو ما وی توس بس کیږي ولولادي ا ترور مې نه وادي لري اغه جنې راجیګه کا اغه اډه باقی غونتنه د اغه جنې لګ راجیګه کار مې دی وسره مینه مې نو سره لا غره باندې ګراند کوم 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 ا جنې نوم را نیر شو مړا اوف اندو مسکې غونتنه د اغه وای او تورېزم نغړه سر دلته دارې کمنټونه کوي لګیا دي سره په ماده سره کار دی جو سره لګ راځي که شپه قران کار مې دي سره اگر باندې د کلمونه ګران د ولا کې سره غپ لګوم دې راځي که جو سره راځي که جو سره مړ نو هغه بټول دا کې ما ته خو سن دی ویلې ما ته ویلې خو زه سو کم نو بس اوس خدا مرګري دي نو بس کوم نومان خان نومان خان لری که نومان وته مریم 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 جوسر موسر او تمو یو خسته جنې د الله قواره ور کړی دا واده خسته خبرې چې کوي او اخ خسته خبرې چې کوي تا قراجي کا کان جوس وس په مته دی تا ما بدل غستو تا نه ما بدل غستو تا اخر وس ما پس شي کټ کړو ولا زما تا سره لکار دی و تا جنې راجي کا کوسو زما د قران ش... اورې کړو ګورم اترو ری لوري ترې غراجي که شپ قران ميدي د لکان د جوسر وې د جوسر نوم بم د نلري کم نوم مبارک بدر باندې کې د مو الله تعالی بر ټول عمر ژوندې لري مريم مريم لا اله الا الله محمد رسول الله کولای به نشته قسم دې نمنه قسم دې دلته ناست دا ګوتې ولې اس چی دا عدد جوړ شوی دا کیلوګرام ما کې راغله دې کیلوګرام تا کې راغله نه دا د بخان بابا غ عدد د نلري کیږي یار کنور یو کنه قسم په الله وادری خان بابا سره د ریکارډي ماميله کړي پاغي دي مانم پتا چا سره کړه دا تا اون په فرانس کې ریکارډي ماميله کړه دا ویډیو راغله دا شکر وبا چې سما ویډیو راغلی ستا غو مکمل وادری دم ا ټو زیډ وی اجه دا غوتم در کړه وا تا دا نظر ولې ډیر کمزورې شوی ته غین ته ډیر ګوري که څنګه تا نور خبرې درځي وادرې چې و خان خبرې وکړه وادرې د تخې خبرې خور سړې کولې دا کوم خې خبرې دي پهلوان سکه سي ير ولي الله ولي الله مال با مازغه نه خرابې دوم په دما مازغه ته خراب شو ما پیژنې زه بیا سو کوم زه بیا سړې جیل خانه ته بوزم ما ځان له جیل لته جوړ کړی دی او دا ما ته پته دا جیل دی شاته ډیر قوی دی جیل دی ډیر قوی دی مننه انډی والا ټول نه مننه یار ولی الله پروان ته اوسو راځي که کنه مړه ای جیل قران ته کوم کې لګیا دی بس اورګا سم په خو دې قسم دې کې کوم کې لګیا دی مانا ننډي والا अरे کو سوپیا کیپ سوپیا کیپ سوپیا کیپ دلا څنګه سوره کیپ بده وته ویلې وې نا زما سردار غانې چ ویلې دا او ته سنگر راځي کا کچې لګي ټاپو کې خمیا دي کنه پرې کامران راو چې کوم کامران دې دا دې واه دې درغه موږ وسګا په لګولو مړه او